بسم الله الرحمن الرحیم. اول ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. محترم دوستانو، نننۍ موضوع مو چې دا هغه د میرمنو دا ډول نارینه نه خوښیږي. رښتیا خبره ده چې ځینې میرمنې چې دي، ځینې نارینه نه خوښوي. هغه کوم ډول نارینه دي چې دوی یې نه خوښوي، دا مو په دې موضوع کې د ترخیص دي. دا خو مخکې لیدې نه چې موضوع ته ورشو، د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ. لاندې کوم دی سبسکرایب بټن چې دا په هغه باندې کلیک وکړئ، او د هغې نه وروسته بیا د ګنګړي نشان چې دا په هغه باندې هم کلیک در سره وکړئ. راځم خپل موضوع ته. د میرمنو دا ډول نارینه نه خوښیږي. اولنۍ، هغه نارینه چې تر میرمنې ځان ته ډیر پام کوي. د نارینهو یوه مروجه تېروتنه دا ده چې ځان ته په غوره کې وي، او میرمن ته په هغومره ارزښت قایل نه وي لکه ځان ته. له میرمن د ښه چلند، احترام او مینې غوښتنه لري، مګر په خپله هم بې مینې وي، هم هغومره ښه چلند نه کوي لکه توقع چې لري. بلې خوا، میرمنې داسې دي چې په دې پسې نه ګرځي چې په اړه یې څه فکر کوئ. د دوی ټول قضاوت ستاسو په خبرو او چلند دی. کیدای شي په تاسو مو میرمن ګرانه وي، خو که د مینې اعتراف نه کوئ، مینه مو هیڅ ځای نه نیسي. که چیرې ورته ووایاست نو میرمنې تر هر څه زیاته په مینه خښولیږي. دوهم، بې سلیقې نارینه. ځینې نارینه تر واده څو میاشتې پس ځان ته پام نه کوي. ویښتان نه جوړوي، خیرنې جامې پر غاړه وي، غاښونه نه مینځي، چې دغه مسله هم د ښځو زړه خوړینوي او ورته ځورېږي. دغه ډله نارینه فکر کوي چې ځان ته پام نه کول یا روغتیایي اصول نه مراد کول نورو ته زیان نه اړوي، خو دوی تېروتنه کوي. بې سلیقې توب د خاوند او میرمنې په اړیکو منفي اغیزه کوي او د ستونزو لامل کیږي. دریم، هغه نارینه چې له خپلې میرمنې سره کپی خبرې نه کوي. یو مهم دلیل چې له نورو سره اړیکې پرې ټینګوو خبرې اترې دي. مونږ په ژوند کې اړ یو چې ملګري ولرو، دوستان ولرو، خو د ملګرو موندل باید چې د خپلې کورنۍ د هیرولو په بیه نه وي. تاسې به هغه وخت خوښ ژوند ولرئ چې له میرمنو سره مو په کافي اندازه مجلس وکړئ، د هغوی خبرې واورئ او خپل نظریات ورسره شریک کړئ. که خپلو میرمنو ته وخت نه ورکوئ، له شک پرته چې دوی به ډول ډول ناوړه فکرونه کوي. څلورم، هغه نارینه چې مهمې نیټې هیروي. اکثره نارینه د خپلو بېغورۍ له وجې مهمې نیټې په یاد نه ساتي، او په دې ډول د میرمنو غوسه پروي او هغوی خفه کوي. نو که غواړئ چې میرمن مو در غوسه نه شي، مهمې نیټې په یاد وساتئ، او د عمر تر پایه د مهمو ورځو نیټې مه هیروئ. کله چې کلیزه را نږدې کیږي، تیاری ونیسئ. که چیرې د مهمو ورځو په اړه بې تفاوت به پاتې شئ، میرمن مو فکر کوي چې هغوی ته اهمیت نه ورکوئ او په وړاندې یې بې پروا یاست. باور وکړئ چې د واده کلیزې په خاطر که خپلې میرمنې ته ډېره عادي ډالۍ هم ورکړئ، هغوی به زخته زیاته خوشحالي څرګنده کړي او لوی کار به یې وبلي. له بلې خوا، دا د میرمنو حق هم دی چې کلونه کلونه یې ستاسې په څنګ کې تیر کړي وي، او تاسو یې د هڅو او ګډ ژوند ستاینه وکړئ. پنځم، میرمن په پوره توګه نه پیژندل او د هغوی نه درک کول. انسانان یو شان نه دي. هر یو یې لکه څنګه چې په بڼو کې تفاوت لري، دغه شان په شخصیتي اساس هم یو له بل سره توپیر لري. نو د هغوی پیژندل او درک کول هم کوم ساده کار نه دی. زیات نارینه داسې دي چې خپلې میرمنې سمې نه پیژني، او د هغوی پیژندنې ته هم کوم خاص پام نه کوي، یا د هغوی د پیژندلو هڅه نه کوي. که تاسې له دې ډلې نارینهو یاست، اړینه ده چې په اړوند برخه کې ځیر اوسئ. د خپلو میرمنو پیژندلو ته وخت ورکړئ، د هغوی په احساساتو او عواطفو باندې غور وکړئ. د مختلفو سوالونو او خبرو په وسیله کولی شئ د هغوی له فطرت ځان خبر کړئ. که چیرې بیا هم د هغوی له شناخت نه توانه یاست، خپل احساسات کنټرول کړئ او هر وخت د زغم له وسیلې کار واخلئ. شپږم، له میرمن سره اړیکو ته لومړیتوب نه ورکول. زیات نارینه تر خپلې میرمنې زیات ارزښت خپل کار ته ورکوي، او ډیر وخت یې له خپلو ملګرو سره په مجلسونو او میلو تیریږي. اکثره شپې ناوخته کور ته راځي، او په اندک خبره غوسه او بې ځایه خشکي کوي. کومې میرمنې چې له دغسې اوضاع سره لاس او ګریوان وي، وضعیت یې ښه نه وي، ځورېږي او خپله غوسه په اولادونو سړوي چې دا یې لا بل توان دی.
په دغسې موضوعاتو کې بهتره ده چې په خپل چلند فکر وکړی او میرمنې ته مو داسې احساس ورکړی نړۍ تر ټولو کرونا ریښتو او اړیکو مو خپل میرمن درته لومړیتوب لري. ځان بدل کړئ، میرمنو ته وخت ورکړئ، ښه چلند ورسره وکړئ او ژوند مو له غم او خفګانه بېغمه کړئ. نو محترمو، دا هماغه شپږ مهمې نکتې وي چې میرمنې چې دي دا ډول نارینه نه خوښوي. نو که چیرته په ټولنیز ژوند کې همدغه نکتې په موږ او تاسو کې کی ویلې ټولو دوستانو څخه مو هیله ده چې هماغه نوتې مونږ د ځان نه وبسو. رښتیا هم دا خبره صحیح ده چې زمونږ په ټولنه کې اکثره نارینه، اکثره زمونږ ورونه چې دي هغه داسې دي چې ټوله شپه ورځ په میلو تیروي، چرچې مزې کوي، خپلو ښځو ته خپلو اولادونو ته هیڅ پام هم نه کوي. نو د ټولو دوستانو څخه مو هیله ده چې خپلو میرمنو ته، هغه میرمن چې ټول ژوند دی تر مرګه پورې مونږ د دوی سره وي، پام وکړو. په اخیر کې بیا هم د ټول دوستانو څخه هیله کوو چې زموږ کوم چینل چې د هغه در سره سبسکرایب کړئ او د نور ملګرو سره شیر کړئ. تر بیا پورې د خدای په امان.